زما استا یو نازنین خور د قران حافظ خور په ډاکټر خور هغه شل کال په قید کې تیرې او بیا څلور غاښونه هم نستا بیا په شیشه کې سره کښېنې سبحان الله ما ستاسو په مخ کې د بخاری او حدیث چې دی هغه تلاوت کړي پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي فك العاني تاسو مسلمانان قیدیان کچیری و مسلمان د کاپیرانو په جیلو قیدو کې بند یي تاسو به منډه کوئ ترنډه کوئ حلې کوئ ذلې کوئ دا مسلمان به په هر حال کې راخلاصوئ. زما د دې مجلس خلاصه چې ده عزیزانو هغه عافیه صدیقي ده شل کاله په قید او په جنګ په جیل کې پرسولو تاسو اندازه ولګوئ عزیزانو ابلوز یو څوک راغلی و د هغو بچی درې کاله لیدلې نه وه درې کاله دا بچی جینې ورکه وه دا مور یې پسې لیونۍ سوې وله مور په خپلې بچۍ پسې لیونۍ سوې درې کاله دلته شل کاله د عافیې صدیقې وسلو ادې وفات سوله دا بیا هم سلامونه رالیږي چې زما مور زما ډېره یادیږي دا درد و هغه چا ته معلومیږي چې دا درد د چا پر کور دی خاص کر فوزیه صدیقې راواخله د عافیه صدیقې ټول خاندان راواخله او عجبه خبره دا د عزیزانو دا د مخ څلور سره غاښونه یې نسته عجبه خبره دا ده چې دا یې بیا هم په اتکړۍ کې راوستله کښېنوله په شیشه کې څو خبرې دا خوره سره وکړې شل کاله بعد چې موږ ته زما استاد د لورو د خور په کور کې د هغه ځایه ګرد کاپیران په بغارو دي په چغارو دي چې تاسو د ښځو سره ظلم کوئ تاسو ناجایزه کوئ تاسو د ښځو حق خوړلی دی دلته یوه مسلمانه ده یوه مسلمانه شل کال په جیل کې اچولې ده دا یې تر اوسه اپر نه ورته کړی چې تاسو د خپلې قیدې سره میلاوېدلی سي حال احوال چې دی هغه ورسره کولی سي دا خې کور د تلحه محمود ودان دا خې کور په سل واره د مشتاق سنیټر دی د جماعت اسلامي د هغه ودان منډې ترنډې وکړې تصیب تر ملاقاته پورې ځان ورسوئ نور هېڅ هم نه وایو بس موږ سر وعافیه صدیقې ته داسې لاسونه نسته به موږ ته معافي کوې د خدای روی درته نسو که به ته د الله په دربار کې زموږ شکایت کوې او که تا شکایت وکړې په لا اله الا الله که زما بل ګمان دی زما بل یقین دی چې ټول پاکستانیان به الله جهنم لره بیایي خاص کر پاکستانیان عام طور ټول مسلمانان که عرب دي که عجم دي که چیرې دې عافیه د الله په دربار کې شکایت وکړي چې یا الله دا دومره ځوانان دا دومره ایټم بمان دی خلکو جوړ کړي و دومره های لیول اسلحه یې درلوده بیا هم دی خلکو زما پوښتنه ونه کړله ډیره ستړې ورځ ده او ډیره ستومانه ورځ ده بس الله رب العزت دی بی امینه چې د محمد رسول الله ادې ده د هغې په خاطر رایلکي الله رب العزت ده د بی فاطمې په خاطر رایلکي الله دې د خپل وحدانیت د خپل عظمت د خپل لوی په خاطر رایله کې الله دې زموږ پر عیبو پرده واچي الله دې موږ نه شرمنده کوي الله دې موږ نه رسوا کوي. عجبه خبره به درته وکړم امام مالک صاحب رحمه الله فرمایي که چیرې یو مسلمان د کافرانو په قید او په جیل کې وو بندي وو پر ټولو مسلمانانو باندې فرض ده یا په جنگ که جنگ نه روپۍ ورکوي بیا دا یو قیدي چې دی هغه خلاص کوي هغه آزاد کوي وای که په جنگ باندې کیږي ټول مسلمانان سرونه ورباندې ورکوي دا یو قیدي را خلاص کوي او که په جنگ باندې نو په روپیو په مالو ستاسو ټول مالونه چې ستاسو په کور کې کم میخ لګېدلی دی هغه هم راواخی تمام مسلمانان ورې کوي کاپیرانو ته دا فدیه ورکوي دغه یو مسلمان ورور چې دی هغه را خلاص کوي یو مسلمان ورور دار اخلاص کا حضرت عمر فاروق فرمائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو مسلمان دا کافرانو پا جیل کی دا مشرکانو پا جیل کی پا قید کی دا دیر را اخلاص ول وما تا تر طول جزرہ عرب نا دا ما تا را کیز دمرا نخوشا لکی جمع لکا یو مسلمان دا کافرانو لقید اخلاص ول تا سرا مقصی دا دریسا پا دیتا هلته خلک بیا سره د قدرې سپه جوړ کړي بیا برنډه کې نو بیا تکلیف نه وي هسې ځای مختصر دی ټول
ټول جزیرۃ العرب حضرت عمر فاروق فرمای ماتم یلاو سی زدمر نه خوشاله کی زما لکه یو مسلمان د کافرانو په قید کې دی غزر اخلاص کما او زبا جبه حدیث درته وایم تاسو واوري دا حدیث واوري عبد الله ابن عباس روایت ته طبرانی را نقل کړی دی مجمع الزوائد والا را نقل کړی دی واوري د الله رسول فرمای کچیری یو مسلمان د کافرانو په قید کې وو یو مسلمان د مشرکانو په جیل کې وو بندي وو نو او بیا تاسو ورلاس د مسلمان می را اخلاص کی رایله می کوي هغه که تاسو په جنگ رایله کوي وینه می وبوي ولا سرونه می پکې وبایلل آیا که تاسو مال او دولت ورکړي روپی ورکړي بیا تاسو دا بندي را اخلاص کوي واوري پیغمبر علی السلام مبارک سوای پیغمبر علی السلام پرمای دا می زر اخلاص کنده کافر راوس و تاسو چې یو مسلمان د کافرانو لقی در اخلاص کوي اکه په جنگ دی اکه د سرو په قربانی دی اکه په سرو وینو باندې دی اکه د تمام مسلمانانو په دولت په روپیه د الله رسول پرمای دا د هغه مسلمان نه دی اخلاص کړی دا د زه خلاص کړل دا گویا تا زخلاص کړم د کافرانو د جیلا د کافرانو د قید سبحان الله الله اکبر څومره لوی خبر ده بس د پلارو د نیکه تاریخ را صفات دی د الله او د رسول خبرې را صفات دی ټول ورځ د کافرانو سنجدانانو د کافرانو غ انجنیرانو د کافرانو غ وترقی ته بس حق حیران ناس دمر ترکی وک دمر ترکی وکړه ګوره د کافرانو رقم تعلیم دی هم ونه کوي چې تا ترکی کړی وای او د الله او د رسول لاره دی مخبل نه کړ چې اخرت ته شایسته سوی وای بس خطبه یو سړی کمالدار نه دی د بل وکمالوتی حساب چې دی هغه لګولای دی مرز د الله او د رسول لاره پرې شو ولا نن تاسو ته ګوري تاسو ورته ګوري عزیزانو کافرانو د ازمر یو خور په جیل کې د دې د پاره یې شه چې مسلمانانو غټ خبرې نه کوي دا صرف تاسو د پیغور د پاره مرجه چي دا څه ګناه کړی دا کافرانو مردار کړلو امریکایان یې مردار کړلو لوی خبره دا د ولمشین اور باندې راوښتي زموږ کافران چې زموږ پوجان چې دغه وجل شپږ اتیا کاله تا لیدل دي څوک پر چا باندې قید کوي او قید عمر واخله په هغه ځای کې په شل کاله ملاقات نور کوي سبحان الله الله اکبر الله اکبر قاضی ابو بکر ابن عربی عجب خبره لیکلی ده یو مسلمان واړی د کافرانو وطن ته کافرانو په وطن کې را روان ول یو زنانه په بند کور کې ولا چې وی قتل ده شي سړی تیر سو ور مال دی چې مسلمان دی نشانه و علامه به وی به ورته ویلی ویلی ولزم مسلمان هم کافرانو قید کړیم تخپل حاکم ته وای زموږ د مسلمانانو حکمران ته وای خیر وخت یې ردی تیر دی بیا دی رالی خپل وطن لره بیا وخت د بادشاه سره په مجلس کې ناستو په خبرو خبرو کې دا خبره یاد سوله چې دا سی مسلمانه انجلی زموږ چې دا هغه د کافرانو په قید کې ول دا خبرې والله که خلاصې کړي ولې د ژغ وکړي هله هله ژر ملګری راټول کړي ملګری راټول کو مجاهدین راټول کړو ترتیب برابر کړي ورالي هغه علاقې فتح کړل هغه علاقې ونی ولا هغه یو خور چې باندې و غیر اخلاص کړل هغه د ځان سره راوسته او عجبه بلد دا صلاح الدین ایوبی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله په 1503 سنه هجری کې د مسلمانانو شل زره قیدیان چې دی هغه د کافرانو قید لرالو بندیان سونه دای چې په دا خبره پوسو چې یاره دا به څه چم په کوم دا څونه لوی ستړې زما کور لراله بیا ملګرو باندې ژغ وکړي د سرو به خیال نه ساتي ول د سرو به خیال نه ساتي چې زما سر ولاړ سي کې به بچاو سي درځي دا زموږ ورونه دا مسلمانان قیدیان دي دا بره الکو ورلو جهاد ور سره وکي جنگ ور سره وکي علاقې فتح کړل شل زره مسلمانان را اله کړلو یو لک کافران د دې علاقې چې کوم هغه به قیدیان په ځان سره راوستل
ولی د ایمان جذبه پکې ژوند دی وا د قران د کلمې جذبه پکې ژوند دی و ځکه الله رب العزت ورته آسان کړی وا نن زما او تعالی سنې شاته را وتړل د جهان ترقی چې دغه کافرانو وکړلې ما او تای په داسې خبرو باندې اخته کړلو اسلحه جوړ کی پر ما او تای خرڅ کی د بل سر می وجنګي اسلحه را باندې ختم کی بیا نور جوړ کی بیا پر ما او تای خرڅ کی مجه داسې سر لړاو کړی یو کتا خبره وکړل چې لرمه ورځ بس تاسو سر الته بروت یا وای په دې خبرو ته چا سر در خلاص کی مجھے نن دی جترا ورسولو پر طول دنیا کی وگر ایچی و مسلمان حکمران رواخل نبی کے پیدا چاہ دا مسلمانانو پر پکر و بغم کی سمرہ چی ماوتا دا عمران خان دا پارا مند کردے دا سمرہ چی ماوتا دا زرداری و دا نواز شریف دا پارا مند کردے دا سمرہ چی ماوتا دا خپل اگا سیاسی چی کمز ماوتا دا حبار دی دا اگا دا پارا مند کردے دا پا خدای دی می قسمی که آغم را نم مند ماوتا دا عفیہ صدقی دا پارا وکو واللہ عفیہ صدقی با اللہ رب العزت رائی لکی اللہ با پشتنا را سوکی او عجب خبر بلا دا فرمائی معتصم باللہ دا عباسی کورنی دا خلیفگانو چخو نو ایو مسلمان انجلی دا دا عموریه و عموریه اگا کپیرانو قیدی کردی و یو رومی پوجیر اولارسو دا انجلی پر دا مخوالا دی ناری که وا معتصم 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 دور باندی وخندلول وا معتصم براسی واس پر ابلق آس باندی پر کمر آس باندی ستا حفاظت بوکی پس خندی اور باندی ووائی معتصم باللہ چی پا دی خبر خبر سلو بی ملگورو تویل تاس وگوری پا علاقہ کی کمر آسان چی ہر جای دی دارا ٹول کی روپی وپاشلی وشندلی اتیاز زر کمر آسان چی دی غیر پیدا کرو اتیاز زر بیارا والار سو ملگوری تویل تیاری وکی جو روانی رو چروان سو بیا حلا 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 علاقی لر چور ورسیدو جہاد شروک جنگ شروک سرون قربان کرو بیدا طول علاقہ چی دا آغا فتح کرا غی ونی والا و دی کلو تی ورون ورواچ ور دا شارون وروس وزل او بیا دا دی علاقی کپیرانی طول قیدیان کرو بیجاغ وکی والورسی هاگ از مرد مسلمانانو چکم انجلی دا او هاگ رومی چکم پوجید از مرد مسلمان خوری پا مخ و حلی دا آغا حضیر کرو بس قرار آغا بچیم حضیر سولا آغا رومی پوجی چکم و آغم حضیر سلو معتصم باللہ پر کمر آسور تولار اور باندیوی خندل والسنگ سلو تاوائیل تال معتصم برازی پر کمر آس باندیستا خیال بساتی نن خو ما ٹول زان قربان کئی ستا دا دیوی قبری دا پارا چی تاز مای و خور یا از مجلور پر دا مخ باندیو و حلا نن ستا و کور تا ورد را چوام ستا و کلی تا ورد را چوام ستا و علاقی تا ورد را چوام دا دا ما خود اخبال لور و خور را خلاس رواخل تورا رواخل چی دا رومی پر دا سر ووی سری علت پرو تولو ول چی کم خور کم مسلمان خور دا معتصم باللہ را کم رور لری ایت کل بیو کافر را ولار نیسی آغا بیو مسلمان پر دا مخوی ایت کل بیو کافر را ولار نیسی چی آغا با دا مسلمانانو و خوری ولور چی دا آغا پا کلو کلو پا زندان کی اچی او عجب دیر دا تویٹر کی مجمینو دیر پشتانو ورون مسلمانان اگه وای رو رو تی دا عفیه سیدی که دا خوارا خیستی دا نه دا هر قیدی پا حوالا مجھ دا آوازو چطوو مجھ پورتا کوو هر مسلمان پا هر علاقه کی هر چاچ پورتا کڑی دی که خپلو پورتا کڑی دی که پردو پورتا کڑی دی که دشمنانو پورتا کڑی دی که دوستانو پورتا کڑی دی که مسلمانانو پورتا کڑی دی که کافرانو پورتا کڑی دی مجھ اعلان دی چی قیدیان دا دی سر با ظلم نی دا دی سر با وحشت نی دا عدالتو نست با عدالتو که پیش کئی خبر چی دا اغا بس پی نسی خو پیغور دا طول عالم اسلام دا پار دی او خاص کر دا پاکستانیانو دا پار دی چیز ما استای و نازنین خور دا قرآن حافظ خور پا داکتر خور اغا شل کال پا قید کی تیره او بیای چلور غرشن هم نستا بیای پا شیشک سرکشی نی سبحان اللہ اغا مشت چی دمر زاری و خواسته ای که زورن را بانده وی چه تاسو در سوچ حق ورلی دی زما و ستا پا علاقه که در یوی زنانی پا برقه که در سوچ بنده وی پا دیکی سا بنده جی پا دیکی در دی خلق را تنگی جی پا دیکی در دی نفس را تنگی جی ولی دی پا زور برقه و چه داری ور بانده کرده ولی در بانده نرا باسه ولی پارک لر نبیه ولی اسکول لر نبیه شد تا دمر مهربانه
نو چې ازمجو مسلمان خور ستاسره قید ده زی غافل زی بی غیرت ته خو بیا غافل نه ته خو بی غیرت نه ته خو به ورځ اعلان کوي چې دغه خور وای چې زما زامن زما مور زما خور زما ورونه زما سره ملاو کوي دومره سختی تالی دلی ده پر روی زمین باندی بس خبر اخلاص دا عافیه صدیقی تبا اللہ اغا جنت ورکی اغا جنت ورکی چوا اغا جنتو تبا شهیدانم حیرانی اغا جنتو نبا ورکی چه تمام مسلمانان بورتا حیرانی چه یا اللہ دا جنت دا چا دی دعا بورتا وکو یا اللہ دا محمد رسول اللہ پا خاطر را اخلاص کی یا اللہ دا خپل وحدانیت دا خپل عظمت دا خپل لوئی پا خاطر را اخلاص کی یا اللہ مجنور مشر من دا کوا یا اللہ مجنور نشر من دا کوا مدیر شر من دا یا اللہ ستا پر مخ شر من دا یو شر من دا مرد عفیه صدقی پر مخ شر من دا اگا بوای اگا مسلمانان اگا زمجورون اگا ایتم بمان چی زین لری چیری چیر دی اگا پوجان اگا زورور اگا دا چیری دی ولی لما پشتنا نکی خیر عزیزانو دیر لوی ستڑی ورز را روانه دا غز ماو ستا دا پر دا عدا فی صدقی دا پر نده دا پیسبوک نده عزیزانو پر پیسبوک ماندی زما دا بیان نده دا نپریش دی دیرک دا طول مطلب ایڈی میڈی چکم دا غب لاکی ولی وی تزمج خلاب خبری ولی که ولگوی اندازه ولگوی یو کافر دا بل کافر سر چمر مرست که یو دا مسلمانانو چنگ کور خراب دی اللہ رب العزت الله رب العزت دې په خندا په خوشالي خپل کور ته راولي او کني الله دې هغه تبا کې چې چا دا کار کړی دی الله دې هغه کافران په ستر ګوډاند کې چې د دې سره ظلم کوي او دې ته دې الله رب العزت د کلمې مرګ ورکي د اسلام مرګ ورکي د صبر مرګ ورکي چې هلته ورسره ناست دراغنو د اسلام د کلمې مرګ ډیر ښه دی چې د دې کافرانو تر چنګولې چې دې هغه راوځي خیر الله دې زموږ پر آل رحم وکړي الله دې موږ ته معافي وکړي الله دې موږ نه ذلیل کړي الله دې موږ نور نه بې غیرت کړي الله دې موږ نور نه کمزوري کړي الله رب العزت په موږ کې محمد بن قاسم پیدا کړي الله دې په موږ کې صلاح الدین سلطان صلاح الدین ایوبی پیدا کړي الله دې په موږ کې معتصم بالله پیدا کړي